ها نو اوس منګه پریویس ټاپک چې کوم هغه زمونږ وو چې موږ به بزنس کنټینیویټي چې کومه ده هغه به موږ بیلډ کو څنګه ډیولپ کو به څنګه نو په هغې باندې موږ بحث وکړو او هغې تاسو دغه د اولنی ټایپ ولیدو یعنې دلته یعنې په هغې کې موږ ټیم موږ بیلډ کوو که نه چې موږ به څه نمونه خلک په هغې کې پکار دی چې زموږ دا بزنس کنټینیویټي پلان چې کوم دی د لانګ او د شارټ ټرم لپاره چې دا سکسسفولي اوس که خیال یو کړی و په هغې کې دننه دلته یو بل یو ټاپک و در هیر یعنې دا و چې کنډکټ the business impact analysis BIA we identify and prioritize critical system and components also identify vulnerability okay no وس دا چې دی که نه دغه یو ګوره یو خبر د کوم اوس ګوره چې دا کله څوک هم دا ډیولپ کوي د بزنس کنټینیویټي پلان نو ښه باقاعده دا ټول جدا ټاپکس دي دا به کریټ کوي خو انیوی موږ اوس رالو موږ دلته بی سی پی کمیټي چې کومه دا کمیټي دا موږ رخ کړه اوس دا بی سی پی کمیټي چې کله رخ شوه د دې نیکسټ ټارګټ سره دی به اوس راشي او دی به راغی بزنس امپیکټ انالیسیس دی به یو بزنس امپیکټ انالیسیس وکړي د هغې لپاره ټولز دي او یو پروسس پروسیجرز دی هغه به استعمال کړي او د هغې په ترو باندې به موږ ته پته ولګي چې آیا زموږ څه نمونه انفارمیشن داسې دي چې هغه کریټیکل دي او که نه دي اوس په بزنس امپیکټ انالیسیس کې بزنس بی آی ای څه شی دی بی آی ای چې دی هغه یو داسې یو قسم انالیسیس دی چې د بزنس امپیکټ چې کوم دی د هغې وګوري چې کوم ځای کې کریټیکالټي انفارمیشن دي نان کریټیکل انفارمیشنز دي یا سیستمز دي چې هغه موږ کیټګورایز کو او په داسې طریقه باندې کیټګورایز کو چې موږ ته پته ولګي آیا دا امپورټنټ دی او که نه دی امپورټنټ خیر دی ته اوس لوکریسات کې ورځو او کوم یو هایلی کریټیکل انفارمیشن سیستم چې کوم دی هغه په څومره ټایم کې واپس راوسته پکار دي مطلب دا دی چې شټ ډاون شو څومره ټایم کې به دی پکار دی چې انلاین شي که دی انلاین نه شو نو زمونږ بزنس ته نقصان رسي نو دی خوا به زه راشم د لیفټ سایډ ته زمونږ په دې بی آی ای کې دا بزنس کمیټي چې کومه ده دا کمیټي چې رخ شوه په دې کې ګوره تاسو ته ما ویلي کم ټیمان چې پکې وکړه دا کم ځای نه پکې کسان په کار وو هغه موږ رخ کړل اوس په دې داسې کار وکړي چې دی به یو قسم ګیدر اسسمنټ مټیریل مطلب دا دی چې دی یو اورګ چارټ څه ته وایي آی ویش که ما دا به اوس دلته ایډ کړی وی نو ما هیر شو اورګ چارټ شي په ارګنایزیشن کې اورګ مین ارګنایزیشن چارټ په هغې کې ګوره تاسو ته ښایي چې څوک کم ځای کې کار کوي او کم ډپارټمنټ کې دی د هغه منیجر څوک دی د هغه سره امپلوي څوک دي نه یو قسم ارګنایزیشن هایرارکل چارټ دی اوري نو په هغې کې ښایي چې د ریلیشنشپ او فنکشنل کوم ریلیشنشپ دی ټول په هغې کې ښایي اوس په دې کې به اسسمنټ دا به موږ وکړو چې دا کم کسان دي هغه موږ ټول راغونډ کړو مطلب دا دی چې زموږ سره ایډمنسټریټرز دي او ډېر انجینیران دي د هغو اوس زموږ سره یو ډپارټمنټ دی هغه لیګل ډپارټمنټ دی او بل چې دی هغه مارکیټنګ ډپارټمنټ دی او بل چې دی هغه آی ټي ډپارټمنټ دی دا ټول د دې نه به یو کس راوالي یا د دې کم هیډ چې کمي او هغه هیډ چې دی نو هغه بیا دننه د خپل ډپارټمنټ سره دننه غپ شپ ولګوي یو معلومات په حاصل کړي دننه چې هغه کم یو انفارمیشن سیستم چې دی هغه موږ مخکې کو او وروسته یې کو نو دا یو انفارمیشن غونډه کې به ګیدر کړي دا یو ګیدرینګ دی پوه شوې کله چې دا ګیدرینګ انفارمیشن وشو نمونه هر څه رالو دغه بیا ایوالویټ کړي انفارمیشن به بیا ایوالویټ کړي او وبه ګوري پښتو کې سو سپږې به کې ګوري که نه هغه انفارمیشن به راغونډ کړي او هغې کې به دننه وګوري چې یا دا انجینیر چې دی د نوم په واد دی پوه شوې د دا په واد د ده څه ریسپانسیبلیټي ده ښه د ده ریسپانسیبلیټي دا ده چې دا یو قسم سرور چې دی به دی انلاین خامخا ساتي که دی نه وي نو بل څوک په بیا ساتي داسې یو قسم ایوالویشن به وکړي دا انفارمیشن چې موږ کوم راغونډ کړي دي په هغې کې بیا موږ وګورو چې کریټیکل آی ټي ریسورسز چې کم دي هغه کم یو دي او کم کریټیکل نه دي که نه نو هغه ټول بیا موږ راغونډ کړو بیا موږ په هغې کې دننه هم اسایننګ ویلیو ټو ایسټ مطلب دا دی چې انفارمیشنز چې کم دي و دې تر نو زموږ خلک سات کې ورېږم
دغه assigning value to asset چې دی د براده نشم موږ به بیا وګورو چې یاره دا اوس دا یو سروس دی یا داسې یو قسم سامان دی که دا زموږ سره اویلیبل نه وي کسټمرو ته دا زموږ په انکم کې ډیلی راولي او د دې څومره نقصانات دي که زموږ دا بزنس چې و د ډاون و د دې کېدای شي چې ریپیوټیشن پبلک ته چې هغه خراب راشي مطلب دا دی اوس په مخه باندې یاهو چې و یاهو دومره پیرې هیک شوی دی یو 4-5 پیرې چې هغې ته لاسې بس هغه ایمیل هم ما بیا خپل ختم کړی و که نه هغه زموږ کانفیډنس چې کوم دی پبلک هغه ختم شو نو بیا هغه هم ګوري چې یاره د دې اپریشنل چې کوم دی که دی موږ اوس ونه کړو په دې کې څومره ایکسپنسز دا موږ ته راولي مطلب یو بل دی چې اوس موږ یو کانټراکټ کړی دی د بلې کمپنۍ سره او موږ که دا سروس هغو ته پرووایډ نه کړو په دومره ټایم کې نو موږ به د هغې وایلیشن څومره راځي یا د دې اګریمنټ څه موږ کړي دي بل دا ده چې هغه لاګانې دي مخکې که نه که انفارمیشن زموږ سره سیکیور نه و او هغه هر ځای کې پراته و نو د دې کومه لیګل ریکوایرمنټس دي چې هغه موږ مطلب دا دی موږ به خلاف ورزي وکړو او هغه به موږ باندې جرمانې ولګوي نو زموږ ریونیو لا شوه او لاس اف پروډکټیویټي دا ټول دغه انفارمیشن چې کوم راغونډ شي د هغې نه بعد دا موږ وګورو بیا به موږ هم ګورو چې اوس ګور دلته راغلی دی ورکه identify disruption impact and maximum okay tolerable downtime MTD دیته وي په دې به اوس موږ ګپ شپ لګو ډېر وروسته او ښه په ډیپ پروسس باندې اوس دا MTD چې کوم دی دا څه شی دی اوس د MTD ته راځم او دې خوا ما دلته ورکړی کریټیکالټي پوه شوې زموږ سره اوس چې دی یو کریټیکل یو سیسټم دی هغه ټاپ نه ډاون کوم زموږ سره یو دی نان اسنشل چې دی داسې یو قسم مطلب دا دی ډېر کریټیکل نه دی نو هغه په 30 days کې که واپس راشي اټس اوکې مطلب زمونږ یو سرور دی هغې باندې هسې یو قسم ایډورټایزمنټ بینرې پرتې دي او خلک یې د یو ویب سایټ نه چې په هغې بینر باندې کلیک کړي نو هغې سرور ته ایکسس وکړي نو هغه سرور زمونږ ډاون شوی دی او په هغې سرور ډېر کریټیکل نه دی نو هغه که 30 days کې هغه واپس بیک اپ شي اټس اوکې بیا زمونږ سره نارمل کې دی نارمل کې دا دی چې د ویب سایټ یو فارم دی کانټیکټ اس که نه نو هغه زمونږ سره چې دی هغه هم په ویب سایټ دی نو هغه ډاون شوی دی که هغه په نارمل چې دی مطلب 7 days کې خامخا چې هغه واپس راشي د هغې لپاره بیک اپ سیسټم یې موږ له پکار دي بل زمونږ سره امپورټنټ راځي هغه په 72 hours کې بیا زمونږ سره ارجنټ دی چې هغه په 24 hours کې داسې یو سیسټم چې هغه موږ په 24 hours کې راولو او بل داسې یو سیسټم دی کریټیکل هغې ته ویلی کېږي دا موږ ټول هغې له نمبرې ورکړو پوه شوې انالیسس کې چې هغه موږ minutes to hours راولو او هغه ما دلته راوستی دی خوا نږدې کړم اوس دلته ما یو قسم میډیکل انفارمیشن سرور دی پوه شوې دا یو سرور دی په کمپنۍ کې او دا کمپنۍ چې ده دا هیلث کیر والا کمپنۍ ده نو دا هیلث کیر والا کمپنۍ چې ده په دې کې ډېر شی میډیکل انفارمیشن چې دي هغه پراته دي پوه شوې اوس که دلته د دې خوا سیټ ته ما یو ورکړی ګورې اوس یو پیشنس دی یو مریض دی هغه باندې چې چلو شو هغه لاړو هسپتال ته که هغه هسپتال ته لاړو هغه هسپتال چې دی هغه به بیا ښه باقاعده دلته هیلث کیر والته ریکویسټ وکړي او د پیشن هغه انفارمیشن چې دی هغه به د هیلث کیر والا نه راوالي او هیلث کیر والا چې دی دې ته به انفارمیشن شیر کړي چې او دا کس چې دی دا کور دی او که نه دی دا یو اگزامپل اوس دویم اگزامپل دا دی چې یو قسم کمپنی ده یو کمپنی ده چې هغه کمپنی د هسپتال لپاره یو قسم سافټویر دی په هغې سافټویر کې دننه ته پیشن انفارمیشنز دي هغه پراته دي او کمپنی چې دا دغه یو سافټویر یې پرووایډ کړی دی نو کله چې هم اوس دا پیشن لاړو هسپتال ته او هسپتال کې و او کله چې یو ډاکټر یا نرس راغله او کمپیوټر ته ایکسس وکړو او دغه میډیکل انفارمیشن چې دی اوس دا راوباسي په دې میډیکل انفارمیشن کې دا لیکلی شوي دي چې دی پلانکي سړي ته الرجیک ده که دی ته دا پلانکۍ نه منستنه به نه وایي د ټول میډیکل ریکارډ چې کوم دی نو دا ډېر زیات یو کریټیکل دی پوه شوې ځکه چې که پیشنټ ته د دې ضرورت په منټونو کې او په سیکنډونو کې ځکه چې د لایف مسله ده که نه د ژوند مسله ده نو د ژوند په مسله کې دغه شانتې دا ټول
انفارمیشن ما دلته میسج راغلی وینم سوري میسج راغلی واغې لګ ډیسټریکټ لم نو دغه شند ژوند مسله نه هغه به هسپتال چې دغه انفارمیشن دا کم کریټیکل اسټ چې دا به د ټول مخ کې ضروری چې دا ریکور شي اوس دینه منګه راوځو دی خو پوه شوې دا به شي کریټیکل چې دی راغلی منټس ټو اورز ځکه چې دا د لایف مسله ده دغه شان د هر یو ارګنایزیشن جدا جدا خپل کیټګوریز دي په هغې کې نان اسنشل نورمل امپورټنټ ارجنټ او کریټیکل چې کوم دي هغه جدا سروري دي جدا جدا سیستمي دي او هغه دغه بزنس کمیټي چې کومه ده دی ښه باقاعده انفارمیشن چې ګیدر کی او دی راوباسي چې دا کم یو دی او کم به موږ له مخکې وروسته بیا موږ له ریکور کول پکار دي د هغې لپاره بیا موږ یو ډیولپ کړو ریکوري پروسیجرز چې موږ وګورو چې دا موږ څنګه ریکور کوو فار ایگزامپل اوس دا یو دا کریټیکل چې دی که نه اوس که دا سرور ډاون شو د دې کانټیکټ انفارمیشن څوک دي د دې آی ټي ډپارټمنټ والا دا څوک دي چې موږ دې ته بیا کانټیکټ ورسره وکړو او دا بزنس چې دی دا موږ واپس نورمل ته راولي دا کم سافټویر چې کوم دی ساري اپلیکیشن باید روجه دا اوري preparing a report to document the findings پوه شوې کله چې هم تاسو هر ټول انفارمیشن دلته راغونډ کړو هغه بیا ښه باقاعده یو ډاکومنټس ته راولئ دغې ته ویل کېږي فایندنګز دغه فایندنګز به تاسو راولئ او دلته به یو ډاکومنټ رخ کوئ او هغه ډاکومنټ چې کوم دی د هغه چې کله رخ شو هغه به بیا وروسته پریزنټ کوي د سینیر مینجمنټ ته هغو له به یې ورکوي چې بای دا نمونه انفارمیشن زموږ سره دي زموږ سره دغه یو پلانکې نمبر سافټویر دی او که دغه سافټویر نه و ډاون و د دې د سرور کار نه کوو او بیا پیشنټ راغی زموږ هسپتال ته او موږ اوس په کمپیوټر کې اکسس کوو د انفارمیشن ته چې وګورو چې د کوم کس له موږ علاج کوو د پیشنټ له چې موږ د سیستم ونه وو چې د مړ شي نو دغه سرور چې دی دا په منټونو کې چې دی دا واپس شي که زموږ بزنس باندې چې چلو شو نو دغه به واپس ریکور کول زر پکاري اوس دلته ما ډېر ښه انفارمیشن ورکړي دي فورګیټ ضرورت نشتی اوس راځئ چې دلته شروع اوس زموږ ما یو قسم تاسو له ډایګرام غوندې کې رخ کړی دی دی خو پوه شوې او دا به زه داسې کار وکړم چې په بله ویډیو کې کومه ځکه چې دا به بیا اوږدېږي دا یو ویډیو ښه